که ته اوس دا ویډیو ونه ګورې په ژوند کې به خپل دوست او دښمن ونه پېژنې. ته به دا فکر کوې چې پلانکی خو زما ښه دوست دی، زما ښه ملګری دی، خو په اصل کې به هغه ستا دوست نه وي. کېدای سي چې تا خپل نیم عمر د ملګرتیا په نوم د داسې کسانو سره تیر کړی وي چې هغه اصلا ستا ملګري نه دي بلکې ستا دښمنان دي، داسې دښمنان چې ستا دنیا او آخرت دواړه تباه کوي. اوس پوښتنه دا ده چې ستا اصلي ملګری څوک دی؟ زه درته وایم ستا اصلي ملګری هغه څوک دی چې دینداری، په دین باندې عمل کوونکی، د ښه اخلاقو څښتنې. ستا اصلي ملګری هغه څوک دی چې ستا کامیابي خپل کامیابي وګڼي. ستا اصلي ملګری هغه څوک دی چې په غم دی خپه او په خوشحالۍ دی خوشحاله سي. ستا اصلي ملګری هغه څوک دی چې ستا د دنیا او د آخرت د دواړو د کامیابۍ فکر ورسره وي. خو پام کوه هغه څوک هیڅکله ستا ملګری نسي جوړېدلی چې تا په ګناهونو کې اخته کوي، تا د دین د لارې څخه اړوي، تا په فسق او فساد کې اخته کوي. داسې څوک ستا ملګری نسي جوړېدلی. که ته چیرې داسې یو کس ته ملګری وای ته ډېرې یوه لوی اشتباه کوې. دا ستا ملګری نه دی بلکې ستا دښمن دی. هر انسان یو ملګري ته ضرورت لري، خو اسلام موږ همیشه دې ته هڅولی یو چې د نیکو خلکو سره ملګرتیا وکړو، ځکه د دوی په ملګرتیا کې د دنیا او د آخرت د دواړو کامیابي ده. الله تعالی فرمایي واتبع سبیل من اناب الیه، د هغه چا د لارې تابعداري وکړه چې هغه زما طرف ته رجوع کړې ده. نبی علیه الصلاة والسلام ډېره یوه ښایسته خبره کړې ده، وایي د ښه ملګري مثال داسې دی لکه یو څوک چې عطر خرڅوي. که چیرې عطر ورڅخه وام نخلې بیا یم خوشبو در رسیږي. او د بد ملګري مثال داسې دی لکه آهنګر واري، یا به دې لمن در وسوځوي او یا به یې د نغري دود در ورسیږي. عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي وایي دود دونه په اور باندې دلالت نه کوي لکه څنګه چې یو انسان د خپل ملګري څخه معلومیږي. نو باید د نیکو انسانانو سره ملګرتیا وکړو ترڅو په دنیا او آخرت کې کامیاب سو. او تر ټولو مهمه خبره دا چې کله ته د نیکو انسانانو سره ملګرتیا کوئ په ټولنه کې به د خلکو د خبرو لاندې نه راځئ. او خپل نظر دی حتما ما سره په کومنټ کې شریک کړه چې ستا په نظر باندې ښه ملګری چاته وایي. السلام علیکم.